موږ وایو چې نه الله لوی دی د موسی علی السلام دغه جګړه موسی علی السلام علی چې الله لوی دی فرعون چې زلو یم امدا د رسول الله صلی الله علیه وسلم جګړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې الله لوی دی او دی ولې چې زموږ د خدایانو د قبولو اولاد غزالو دي نو دغه بیان وکا او دا مونږه په هر مانځ کې په هر رکعت کې او په هر رکعت هر یو اندام کې ذکر کوو چې زمونږ په ذهن کې الله اکبر الله اکبر الله اکبر دا په ذهن کې راشي چې الله لوی دا الله نظام دا الله خبره دا الله بڑائی دا الله تعالی حکم دا الله تعالی قانون دا دي هر څه اعلی ده او دا هر څه نه دا اوچت ده نو دی بیان وکا وثيابك فطهر او کپڑے پاکی کا کپڑے پاکی کا د دې څلور معنی یا څلور مطلبونه مفسرین وکړي یو مراد خود ظاهر کپڑے دي چې کومګه د ګورو دا کپڑے پاک یا چوا دا ځکه چې مؤمن سره هر یو شی صاف سوتره خوند کوي کته تقریر کوي او دعوت کوي او تا کپڑے ګندوي ملوي او یا شکل صورت دي ګندوي ملوي تا خبره وسوک نه وي او د فارمولا مسله خبره دا ته وسوک وګ نه دي او دی وجنه صاف سوتره اوسېګا او اسیم شرک سره چې څومره شي نه دي هغه ګندي زیارتونه تاسو ګوریا کې بګندي او ما زبر بار دا خبره کوم چې هغه منجوران ابس خای داغه د سپیچ کمی هغه پمنې ټول هغه مسخای هغه بوینه هغه ګند هغه امدغه د شیطان د مقام شیطان د وسیدو د پاتې کېدلو ځایونه د ټول ګند دي او مؤمن به صاف سوتره د مؤمن خبره به صفاوي مؤمن کپڑے به صفاوي مؤمن ید به صفاوي مؤمن ناس ته به صفاوي مؤمن چې کم گاڑی کې ګرځي را ګرځي به صفاوي مؤمن چې کم د کې کیوي به صفاوي ځکه دا نفاست پسند وي د په ذهن کې د په دماغو کې به صفائی نو دا دویمه معنا دا چې خپل کردار داسې نه کوي چې هغه باندې تا باندې به الزام ولګي کردار کې داسې ګندګي را نه ولي چې دا بد اخلاقی در نه ونشي چې دا داسې کار ونشي چې هغه تا باندې خلک الزام ولګي ته صاف سوتره واستامازي چې ته کله خلکو د بیان کوي چې هغه خلکو د لپاره بهترینی درسته وي ټیک وي او دریمه دا چې شرک نه لوی ګندګي ده او څلورم دا چې خپل نیت د کار لپاره د صاف ستا د الله تعالی د رضا لپاره ستا وررجز او ګندګینا فهجر ځان لري وساته رجز ټول ګندګي هر قسم پلیتی او خاص پلیتی یا خاص په معنی کې چې کوم شی پروت دی دا بت پرستی ده شرک ته دا ټول نه لوی ګندګي ده ولا تمنن تستكثر او احسان مکوا تستكثر چې ته زیات کی یا زیات غواړي د دې معنی ډیره وسیده یعنی خپل عمل کم وګڼا چې تا د خپل عمل کې کمی ښکاری نو ته زیات کوي بیا د خپل عمل ډیر مګڼا او احسان چا سره په دې بنیاد باندې مکه چې کنه ډیر راکی د دوی مفهوم ده چې کنه زړه الګ ور کوم او د ما ته ډیر راکی او خلقنا د بدل د ډیر بدلې توقع مساته بدل وتا ته الله در کوي خپل حق ادا کوا خپل حق خلقو ته پورا کوا او دا زموږ په کورونو کې عموما جګړې د عمده وجنم ډېر زیات وي چې موږ عموما د حق بل نه مطالبه کوو خپل حق ور کول دا ډېر کم سوچ کوو په دې باندې نه تر کوا یا زبر لکه خګړه کوم ته ما سره خامه خبرې راکې نه دا مکوا ولربک او خپل رب د پاره فصبر صبر کوا فاذا بهر کلا نقرا چې پوکه او هلشي فی الناقور پشپلای کې فذلک بزدغه یوم ذین ورزدا یوم عسیر چې ورځ ډېر سخت ده قیامت علی الکافرین په کافر باندې غیر یسیر آسان نه ده زرنی پرېګ دما ومن اغاغتو خلقتو چې ما پیدا کړی دی وحیدا یوازی دغه چې هر انسان یوازی دی او دلته اشاره ولید بن مغیره ته ده دته خو ما پرې ده د سره وز پوه شمه د وز خوښ شمه وجعلت او جوړ کړی دی ما له د لپاره مالن مال ممدودا ډیر ډیر دته ما ډیر مال ور کړی دی وبنینا او زمان شهودا حاضر دولس د زمانو او هر وخت به د سره موجود وو یعنی کله خو بچی ډیر سړی خو هغه سفر کوي او د سره موجودم او د دومره کمزور هم نه و چې دا بچی چرته واسطي او هغه د لپاره مضبوطه جتا و او مضبوطه سرمایه و د چې هغه د لپاره خلکو سره په دې قبایلی ژوندۍ کې خود انسانانو ډیر زیات اهمیت کې سړو ومهدت له تمهیدا ومهدت اما تیار کړل له د لپاره تمهیدا هر قسم سامان د دنیا هر ژوندۍ آرائش او آسائش میں ور کړل ثم بیا یتمعو دیتما کئی ان ازید چکن نوربم راکی چکن نوربم زور کما دے بے تما کئی چکن علاب نورم راکی زکر چی دے ہوئی چیزے حقدار ہے ما کلا دا سندا دا دے چی سوائی دا سندا انہو بشک دے کان دے لآیاتنا زمانگا آیاتونو دا پارا عنیدا مخالف سرکشا زمانگا دا آیاتونو دیر پا سرکشی سر مخالفت کئی دے
سأرهقه زرد چې مونږ به اوخي جو ده صعودا پغره باندې مونږ به ده راوخي جو پغره. ترمذی شریف کې د باره کې حدیث ده چې قیامت کې به یو غر وي د هغه غر نوم به سعود وي او په دې باندې به باقاعده جهنميان وخجي په جهنم کې دغه چې چړای خجل خو آسان خبره نه چې مندستړی وي او بیا د جهنميانو بدلونه خبره غټ وي داسې بنئ سوچو غضب هغه غټ وي درانه وي او بیا به دا ورته دی باندې خېجوس او ور بمي او دا په خېجم بیا چې کله سر ته وخېږي الته به فرشتي راو غورځي بیا او چې راو غورځي نو 70 سال به بدی غورځدل باندې بیا لګي او 70 سال د په خېجدل باندې لګي دا دومره لوی غر دی سعود. ترمذی شریف کې دا حدیث ده. نو مونږ به برابر کو دغرتا چې دا ټول ور په مشکل کې وي. انه بشکد فکر فکر وکړو وقدر او اندازې ولا غولا دا دی مجلس ته اشاره ده کوم مجلس کې چې ناس تو فقتل بس برباد دي شي ده هلاک دي شي ده کیف قدر څنګه اندازې ولا غولا څومره عجیب سوچ وکړي چې دا د جادوګر نوم ورکړ دا ثم بیا قتل د دې مرشي تبا دي شي کیف قدر څنګه اندازې ولا غولا ثم بیا نظر واچو داسې مجلس کې ناسو داسې ټول په دربارانو ته او قتل ثم بیا عبثا تندې تریکو عبثا وران مخ ته ویل کی دا موږ چې کله د غسینا یا د خفقان یا چا د نفرت نه چې کومه مخ موږ راټول کو او عباس نو وران مخه دا لفظي معنا وران مخه ده خو چونګې د دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر نوم ډېر خوږ نوم ده نو دی وجنه دا غنوم چې د پیغمبرانو کې وینو خسته نمونه وي لفظي معنا دا غیم دکړه ده وبصر او بیا خلی وران کړلا خلی کګه کړلا د نفرت د وجنه ثم بیا ادبر شای کړلا واستكبر او لوی وکړلا فقال بیا ویل ان هذا ندد قران الا مگر سحر جادو ده یؤثر چې دا اثر کون کې ده دا مؤثر جادو ده چې کله دا یو معنا ده دویم دا چې دا نقش قدم کې راغله ده یعنی دا نور نه مخکینی خلقو نه پاتې شوی دی او مغه جادو دی چې څنګه به مخکینو خلقو کو او مغه جادو دی چې دمراوان کړي دی مخکې مو خلقو جادوګران بو او جادو به کو ثم بیا ان هاذا نددا قران الا مگر دی قول البشر خبره د سړی د دا ویلي چې دا انسان خبره ده سأسلیه زرد چې مونږ به داخل کو دی سقر جهنم ته وما ادراک او څه خبر کې ته ما سقر چې شدیدا دوزخ تا ته څه پته دا وای وما ادراک هغه شی ته ویل کېږي چې ستاسو دماغ د هغه درک نشي لګولای ستاسو دماغ د هغه احاطه نشي کولای ما سقر چې شدیدا سقر دلته به لغون دی یو څو احادیث په جهنم باره کې واورو ځکه چې به ورستو نور اټول آیاتونه د جنت او د جهنم دي نو هغه باندې بیا په دوه د پاره آسانای او هغه به ور باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي متفقون علیه حدیث ده د بخاری او مسلم دواړو ده چې د جهنم اور د دنیا اور نه 70 درجه ډیر ګرم ده الله تعالی دې تاسو بچ کړي دنیا اور د دنه اویا درجه زیات ګرم ده د جهنم اور رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي متفقون علیه حدیث ده بخاری او مسلم دواړو چې په جهنم کې به اټولو نه کم ترين سزا د هغه چاوي چې د اور تپلې بور واچول شي دا هغه تسمې بم د اور وی اولاد نه بم اور وی دا به ټولو نه کم ترين عذاب وي دا بدن به بچي خود د ورو اور د چپلو د وجنا د دماغ بدل ته خوټيږي بره دا به جوش کوي او چې دنه پښتنه وشي چې اټولو نه ډیره سزا د چا ده نو دی ورته وایي چې ټولو نه شدید ترين عذاب زما ده